د امت ننداره د تخیل په نړۍ کې روان وم. یو دم مې یوه ډله خلک ولیدل چې چړې، تبرونه او وسلې په لاس کې دي. له کښتیو ښکته شول. تر شا یې وسلوال پوځیان هم ښکارېدل. له ځانه سره مې فکر وکړ کیدای شي دوی به کوم جرم کړی وي او وسلوال سړي به یې د قانون منګولو ته سپاري. لږه شېبه یې نور هم نندارې ته تم شوم. په چړو او وسلو سنبال کسان یو ځای ته راټول شول. خپلو کې سره څه وویل او په چټکۍ سره په یو او بل طرف په منډه شول. په کلیو کورونو ورننوتل. شېبه وروسته یې ښځې، ماشومان، بوډاګان او ځوانان لاس تړلي را روان کړي ول. ماشومان د مورګانو په مخ کې ذبحه شول. زړه سوان د میندو دغه حالت ونه شي زغملی. د خپلو زړونو د ټوټو د خلاصون په پار یې کشمکش شروع کړ. یوه ډله خلک راغلل. اوږدې چړې د ښځو په خېټو ور دننه کړې او په حجاب کې پټې ښځې بې حجابه کړې. وسلوال پوځیان او په چړو سنبال خلک هم په لاس تړلو ماشومانو، سپینګیرو او ځوانانو باندې را پرېوتل او په یوه شېبه کې میدان په وینو سور شو. ومې پوښتل دا څوک دي؟ یو ناشنا غږ مې واورېده. دا وژل شوي مسلمانان او ژوندي د برما وسلوال پوځ او بودایان دي. له خولې مې چیغه ووتله. منډه مې کړه چې محمد بن قاسم را خبر کړم. لاره مې په چټکۍ وهله. له ځانه سره مې وویل کله چې دمشق ته ورسېدم نو د امیر المؤمنین او محمد بن قاسم په مخ کې به دا داستان په چیغو چیغو بیانوم. دمشق ته ورسېدم. ګورم چې ځای ځای پلونه په بمونو الوتې دي. دنګې دنګې ودانۍ نړېدلې دي. یو دیوال ولاړو چې ورته ځیر شوم د مسجد محراب و. په ویجاړ مسجد کې لږ نور هم مخکې لاړم. یو ځای کې مې د ایرو یوه لویه ډیرۍ ولیده. په څنګ کې یې نیمې سوځېدلې پاڼې پرتې وې. یوه پاڼه مې ولیده، نیمه سوځېدلې او نیمه روغه وه. په خپلو سترګو مې باور نه راته چې د اموي خلافت په مرکز کې د قرآن داسې نیم سوځېدلی او شیندلی پروت وي او هر ځای دې په وینو سور وي. حالت مې بیخي بل ډول شو. له ځانه سره مې وویل کیدای شي لاره مې غلطه کړې وي. شاید دا به کوم بل ځای وي. په راغلو سړکونو او کوڅو بیرته په چټکۍ سره راووتم. لږ مخکې لاړم. سترګې مې په یوه دنګ او ژېړه مناره ولګېده. لږ څه خوشحاله شوم. ومې ویل کیدای شي د دمشق مسجد وي. چې ورنږدې شوم مسجد اقصی وه. یوه ډله پوځیان مې ولیدل چې توراتونه یې لاس کې دي او دا شعار یې په خوله دی. د خیبر د ورځې په غچ کې محمد مړ شوی او تر شا یې انجونې پرېښي دي. د برما د مسلمانانو او د دمشق د کنډوالو غم مې هیر شو. یو ځل بیا په راغلو قدمونو را وګرځېدم تر څو صلاح الدین ایوبي را خبر کړم چې مسجد اقصی بیا اشغال شوی دی. خو دا ځل له پخوانۍ لارې لږ څه کوږ شوم. له ځانه سره مې وویل راځه دا ځل نیغ بغداد ته لاړ شه. کیدای شي سلطان ایوبي د خلیفه نورالدین زنګي لیدلو ته راغلی وي. د ډېر مزل نه وروسته مې د موصل شین ښار ولیده چې ورنږدې شوم. ونې او باغونه ټول لوګۍ وهلي. ورخطا غوندې شوم ځکه د موصل ښکلې څېره مې هېڅکله دومره بدرنګه نه ولیدلې. له ځانه سره مې وویل کیدای شي دا زما وهم وي ځکه ډېر مزل مې کړی و او سخت تږی وم. له ځانه سره مې وویل راځه د فرات خوږې اوبه وڅښه. کیدای شي د سترګو خړوالی دې ختم شي. فرات د پخوا په څېر څپانده و خو دا ځل څه بل ډول ننداره وه. له پاسه مې چې ور وکتل اوبه یې سرې ښکارېدې. دا ځل مې بیا هم د ځان غولولو هڅه وکړه. لاندې ورښکته شوم. سخت تږی وم. نور مې ورته ونه کتل چې د اوبو رنګ څه ډول دی او په څکلو مې پیل وکړ. په لومړي شېبه کې مې احساس کړه چې د اوبو خوند بل ډول دی. په هر حال کله چې پورته شوم ومې لیدل چې د فرات اوبه تکې سرې دي. ومې ویل زما سترګې او خوله ماته دوکه نشي راکولی. لږ چې ښکته راغلم د فرات د سیند د پاسه پروت پول هم په منځ مات شوی و. خو بیا هم د پلې تېرېدو امکان پرې و. په پول روان شوم. مات شوي ځای ته ورسېدم. پول په بمونو لګېدلی و. اوس مې نو شک په یقین بدل شو چې عراق هم کوم سخت اور کې سوځي. د پول له سره مې لاندې وکتل. فرات په خپله غېږه کې د انسانانو جسدونه روان کړي وو. د چا لاس نه و، د چا خپنه وه او د چا بیا ټوله تنه نه وه. سترګو مې سخت تور وخوړ. نږدې وه چې له پول څخه لاندې وغورځېدلی وای خو ښه وه ځان مې ټینګ کړ. لږه شېبه کېناستم او بیا روان شوم. بغداد ته راورسېدم. په لاره کې هر ځای د سرونو څلي جوړ و. د بغداد چوکونه په وینو سره ول. د مسجدونو دروازې نه وې. د ځینو مسجدونو دیوالونه بیا بیخي د اور لمبو تور کړي ول. د بغداد سوځېدلو جوماتونو رانه د مسجد اقصی ویر هیر کړ. چیغې مې کړې څوک شته؟ له نامعلوم لوري ځواب راغی ووایه دلته څه ته راغلی یې؟ ومې ویل دا بغداد، حلب او موصل ولې داسې دی؟ بیا هم له نامعلوم لوري ځواب راغی هی نو ته لا اوس هم ویده یې؟ کلونه کېږي چې دلته د شیعه او د سني جګړه ده او جګړه تر دې حده پورې ورسېدله چې قرآنونه او مسجدونه پکې وسوځېدل او نور دا غږ هم خپ شو. له ځانه سره مې وویل د مسلمانانو حالت دومره لوېدلی ده چې د خپلې سیمې مسجدونه خپله سوځوي. دا چا چې د خپلې سیمې د مسجد مینه زړه کې نه وي نو د مسجد اقصی غم به یې څه ودردوي. زنګېدلی را روان شوم.
کابل ته راورسېدم. بهرني عسکر مې ولیدل چې د کابل په چوکونو کې ښکته پورته کېږي. هر خوا وینې دي. د ویر یوه بله دنیا جوړه ده. نور مې د دغه لوی غم توان نه لره. په زوره زوره مې چیغې کړې. یو دم د تخیل له دنیا راووتلم. ګریوان مې په اوښکو لوند و. د ماښام اذانونه شروع ول. پاڅېدم، مسجد ته لاړم او لمونځ مې وکړ او د دعا لپاره مې لاسونه لپه کړل. د اسلامي نړۍ مخکینۍ ننداره مې سترګو ته ودرېده او د زړه له تله مې ورته دعا وکړه.